زمون پکلی جمر دوابا کې د نن نه په 4 تاریخ باندې بلکې یو داسې واقعیا راغلی و چې زمون یو ځوانانو هغه د شپې د ماخام په ټیم کې دواړه قتل شو. دا جمعټ کې چې کوم دی د تانا بډاګرام په حدود کې راځي، هغې پسې بیا ڈی ایس پی دا شبقدر او ڈی پی او چارسدا او ایس ایچ او ولیت خان او تفتیشی شاکر اللہ خان او ایس ایچ او ولیت خان دی مشترکہ یو داسې کردار اولو بو. یقینا زه وایم که د پولیس افسران ټول دغه شان شنو پازنګ په معاشره کې به ان شاء الله تعالی چاته تکلیف او زحمت نه ملاویږي. ډېر په انداز باندې چې هغه خوپیا کې صغیر وبیستو هغه دې برامد کړه. اغلا نن چې کوم دین هغه د بټګرام په تاړه کې بند دي او مونږ دې راغلي وو چې مونږه د ڈی پی او چارسدا او ڈی سی پی ریاض خان شبقدر او ابراهیم خان او دا شاکر الله خان او دا ولیت خان مونږ شکریا ادا کوو. او مونږ دا ویو چې بالا افسران صاحبان دي دی له شابسي او سلبزي او د انعاماتو نیت وکړي چې دی له انعامات ورکي او دی له شابسي ورکي چې دی ډېر خشته کردار لوبو. نو زه دا وایم که چېرې په پاکستان کې د پولیس والا ټول داسې کردار لوبوونکي جوړ شي نو ان شاء الله تعالی زمونږ په معاشره کې به چاته تکلیف او زحمت نه ملاوي. رحمت علی نامہ دا دا مختار زوی دی او دا بل چې کوم مل دی دا صاحب اللہ نامہ دا بختور شاہ زوی دی ډیر بے انتہا غریبانان دی ولد بختور شاہ ډیر بے انتہا غریبانان دی د ټاٹکی او د پلستر مزدوران جی اللہ دا گواکوما کہ دول اشتزما کم چته وی جی دا قاتلان دا تمه مجی دا مون چنن کله ټول راغلی و مون د دې خاطر راغلی چې دا ډیر بے زبان او بے خلی او صادقان او غریبانان خلق دی جی زو پخپل ناظم مجی او مطلب دا چې مون دا کله را روان کړی دی د دې خاطر چې مخ کې دی سره انصاف وشي او مخ کې مطلب دا چې عدلیه تم دا سوال کوو چه غیلم دا کسان لار شی چه کم از کم دا انصاب کٹا رہے تھے اور سی چه پری گینک دی نو دی سر بزمونگ دا معاشرم سپا کی گی اوزا بل بیاد اخپل معاشرے تم یو درخواست کوما چه کم خلق دا سی خلق کو نشاندری ہوتے وی نو کم از کم دی دا پولس مدد کی او دا خلق تی پولس تا نشاندری کی چه معاشرت نا پا کی گی دا قاتلان ویم دا دی جی قاتلان چی کم دی یو دا خانولی زوی دی عبدالی نامه دا عبدالی بل چې کوم دی نو دا غو څنګه نو دی بل عدنان نامه دا ولد شاه زمان د جمعټو شي دن کې وجه قتل بس یو قسم لا مستی دی اس وجه نو یم وجه شته نه واردات جی د شپې دی په موټر ما هم مازیګر دی په موټر سیکل دی دی یو بلک یو قولنګی چرګ ولا هغه ته ټیلیفون کړی دغه ودی چې خود کلینه بار لاړم او چرګه زما کور کې پرېږده تاسو واپس ځه دی چې واپس راتلل په هغه ځای کې دی موټر سیکل او درولې دی او د موټر سیکل نه یا پلګ استي یا تار استي سی تی استي دی دا دواله لکان چې کله راغلی دی نو به دی چې رزنګ دا موټر سیکل خراب شوی دی نو دی یو د مختار زوی رحمت علی ځان ته موبایل بل کړی دی چې د موټر سیکل تکل ټیټ شو نو دی یو ولک په دې ځای په شا باندې وښتو نو دی بل مرګری چې بیا ورمنډه والا او د باندې عمله کول نه غبل مرګری په دې خېټه ولې وښتو نو په دقه وجه دا دغه وجوهات دي نور سره دی ولې قتل خاره دی چې موټر سیکل ته راز دی وډه کیږي زړه دښمنۍ ودا څه خبره ده شروع مې کړو چې شروع دی جی تب شیشا شو دا دا پچار تاریخ مند چار جمهوریت کی چار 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 تاریخ مند شي واقعا ممدا قزا کستاس کلی نجی واقعا دا سکندر خان ډیره سروانی د سکندر خان ډیره او د سروانی ترمنزا دا واقعا شوی دی یو دا سو وخت دا تقریبا دغه نو مخه مش د مخه مخه دی پکې کې کړي دا چې کوم پولیس شو بالکل جی او دی چې راتلل نو پلار کې ور موټر سیکل خراب شوه نه دی ته نه خراب شوه دا الکان وته خراب کړی جی دا اشتون ولا وته خراب کړی ولا دی اشتون کې ولا موټر سیکل خراب کړی دی ځان ته خراب نه دی دا دی د پاره خراب کړی چې دا الکان مونږ ته ودریږي کلی والا کسانې کوي او دواله د کلی دی مطلب دی چې دی مونږ ته ودریږي او نو دا اوسه پوری دا امداد د پاره ودریږي امداد د پاره روان
دا موٹر سائیکل جی دلتا ولال دے دا لار دا ٹریک تی جی پدے موٹر سائیکل دا موٹر سائیکل والا ولال دے دا موٹر سائیکل جان خراب کرے راتن کے دے رکھے کم دی پ موٹر سائیکل باندے دی ازان تو درو دے او جی او جی او جی سر دا قاتلان اوس بار سوتو کلے کنا سنگ سنگ مقتولی تصویر سنگ چ دا مرشی بھی دی تا شان دا کم دی یو برابر دی بالکل عمرونه جی تقریبا د دې مړو ادکانو عمرونه خو به تقریبا اتلس اتلس کاله وي نجی دا دواړه د کار کې مزدوري کولې چې پټه کار وکړي او د دې قاتلانو عمرونه د دواړه سلور والا په یو ایج کې دي ڈی پی او صاحب دا تانے بٹا گرام دا تانے بٹا گرام دا ایس ایچ او ولید خان دا ایس ایچ او شاکر اللہ دا تفتیشی شاکر اللہ اور دا ڈی ایس پی ریاض خان اور دا چار سال ڈی پی او دا ټول کلی شکر گزار دی او دا غي مشکور دی د دې کې د قاتلانو رشتہ دار په نشته نشته په مور زمان دا دا چې کا په زمان کې تر جوړ کړل دي سلور پینزر و دیکھی کی جی سلور پینزر و خبر جی پتہ کی دا جی دا صاحب اللہ پلار دے مشر زوی ہو دا گئے مشر زوی ہو او ویلا پہ دا دے پلار مطلب دا دے چھے غلاری تیری شوی ہوئی دا دا غا پلار دی جی او دا شاہ دا چھے ولال دی جی دا دا دے رحمت علی پلار ہو پلار دے انہیں مطلب چھے دوارا پا کچھا زوانے کے راغلی دی او دوارا دا زوانے پا بہار کی دی او دا دے دا دے زوی وادم تیار ہو کمرہ ممرہ والا تیار کرے وا پا دے غریب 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 ہے کہ کالے تولد وکڑے ہو او کار مارے والا سم کرے ہو او دا چھے دے دلے خوی بیخی کور روان کا دے خو بی گناہ بی خطا بی لینے بی دینے زتا تا پا تسلیہ سرے بیم چھے دی الک زوی دا سی سوچا گیرہ پریخے وا چھے زبتا تا سوی مجی ما دا مشر زوی وو او زما پہ لگا ملارا گنڈا وا نور میٹر سی دوریا نہیں چولے نور دی وارا خوار زامن می زلگ و سرا خوم جا سرا بس لشل لی پی گھٹ دی او صدا سے خاص کارم زمان نو لگا ایس کیس من نزا جینے نزا لگ نزا ایس کیس من نزا بس صرف یو دا چرک شوکی کاؤ بلی ایس کیس من شوک نکاو او دا با مدوری سے کولا جی دا پر استرو کار بے کاؤ بازی او پا ما لنٹر لزان سرا بوت لو پدا کا روز ما لنٹر لے بوت لیو دا واقع چی وشو تو سر قتل دا اطلاع را لے چیزا باز بے زمان لامات شو تاسو آگا ٹیم تا دے مور سے اختصاصات و تاو سے اختصاصات و آگا ٹیم نو با جیبا زخو والا چی روان شو ما بزان نو ما او چی ورا لم دی خلق و گاڑی کے چولی و بس تانے تم روڑو احمد کلی نو مجی خواہ خواہ بس دا دے چرگانو مرگانو کار بے کاؤ او بس پلسترو پلستر بے اخپل کاؤ پیشو جی او غریبان نیو خواہ واس دس ہم نشتا او سا ظالمان خلق کو لگا گرفتار شو او او قانون تا مخیتا شو او مطالبہ اس سے کہوے کہ دیل پانسی ورکی سو شو بس ہم دا کسے مطالبہ بویتے پانسی بولا ورکوے مو غریبان نیو ان کے جرم نشو آغا شو